پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا شکایت اکڑے شو یعنی چا دا شکایت پیغمبر لراؤلو چاو تا اوکو دلتا حدیث نہیں دیویلی چا کردے دا خوی چا اوکو نور روایتون نا معلومی کی چی دا پخپل عبداللہ بن زید دے رضی اللہ عنہ اگر پخپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاویل شکایت تا سدے یعنی دیسے و تخکاری چی پدے منزکی رد دا دس مات شو یعنی دا سوچ دا پا مخ رازی پا منزکی چی یرا کسا مانا پدے منزکی سلارو یا ہوا یا تشو میچازو ساسکی یا ایسی چلو شو دیتا دا مرز دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تا ناشنا علاجو ہو او پا دیسر طولی مسئلی حل کی و علاج انصرف دے با دا منزن نوزی پا وهمونو پا پالتو سوچونو او صرف دا چی یرا کی دیشی سی پا کی دیشی می دیشی بانی دا قسی نسابیتی گی حتی یسمع صوتا او یجد ریحا ترسو پی آواز نہیں لگے دلے یا پی بین نہیں لگے دلے دلتا دا مطلب نرے چی یعنی لازم با دے دیتا پرو دی چی بین پی ہو لگی یا آواز پور لگی مانا دا دا چی سو پوری یقینی دیتا پتنی دلگی دیلی چی دا او دس مات شہر یقینی او دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوڑے دی حدیث کی غٹا قائدہ بین شو دا دین غٹا مسئلہ بین شو آگا دا چی بنیاد آگا تا پا شک بانی نیشی گڑ وڑ کولے دا شک چی دے دا اصل مسئلہ ستانی شی گڑ وڑ کولے چی سو پوری یقینی خبر نہیں را گئی دا کوسی سڑے پا منزل کی ودرے دو او پا خیٹ کی یعنی دا گیس یا دا ہوا در نزیر ازی او دا گی دلا سید پا خیٹ کی سا قولار کی گی ایسا آوازو یرا کی دیش او زماو دسمات او کی دیش پا کی دیشی کار نکی تا تا شریعت مسئلہ آسان اکڑا چی سو پوری یقینی او کار نہیں شوے ستاو دس سید دے سمر مسئلہ مکتا آسان اشو کنا گران اشو آسان اشو شریعت یقین لے اعتبار ورکی شک لے اعتبار نورکی زبیل مثال درکا دیر مسئلی بہتا حالی چیزی بہتا صرف یو مثال تو بیانو یو سڑے دے ماسبخین او دس جو گو ماسبخین داگا او دس جوڑ مازیگر منزن مخ کی دری بجی اگا پا شک کی شو چیز اما دا او دس مات تے او کنا دی اس پا دی کی یقینی کم ہے او دا او دس اشتی شکی سا دا چی مات بئی او کنا بئی او دے گڑ ورد دے چیز اما دا او دس مات شوئی او کنا بئی دا شکی نہیں دا سڑے گورے خود دا مسئلہ رہا لکن انسان تا دیس رہش یہ رشید چیز اما او دس مات شوئی او کنا بئی خد دی حدیث پرانا کی بدے سکے او دسی صحیح دے ذکر چاگئی یقینی خبر ہے دیوی چی ما تا دا سو فیصد یاد دی چی ما مسبخین منزل او دس کرو دا اس یقینی دا اس کی دیشی مات شوی یا با نہیں مات دا شکی خبر ہے ترجیب یقین لور کرے کی پا شک باندی شک لسک ترجیب پا یقین باندی نور کئی بل مثال یو سڑے دے یو با جا مسبخین دا گا او دس مات شو ما زگر منزل روان دے یرا چی ما با او دس کڑے ای او کنا بای کڑے خیلیم دے کنا یقینی سدا او دس مات تے شکی سدا کڑے بمی او کنا بای نو جواب سشو او دسی نشتی ولی نشتی اگا یقینی دا کڑے دے کنے دے کڑے دا سدا دا شکی دا دا شکی خبر سیڑ تا که یقینی دا راشا یقینی دا جستا او دس مات تے اس پسی او دس سوکا نو دا دیر اہم قائدہ و بنیادی مسئلہ کہ در تمعلوم ہو دیری مسئلہ ویتا حلش لکہ منزکی تا ولاری تا منزکی ولاری یرا چی دا بزمان سلورم رکاتی او کدا با دریمی دا بزمان سلورمی او کدا با دریمی دیکھو شکی کمی او رکات تے یقینی کمی او دے دریم دیکھو دیکھو پا دیکھو ندے وران چی دریم دے کدویم دے خیلوم دے کنے دے شکی پا سکی دے چی دا می سلورم دے که دریم دے نو دریم خود دے دا یقینی دا سلورم پس کی دے شک کی دے دا سویم رکات شو دا دریم شو بل مثال چی خم پیلا ذہن کولاوش دا سو پوئی گی جمع پر خبر رکھا نا یو سڑے تواف کی دے او دے شک کی شو چی دا تواف چیزا اس پا کم چکر کیم او کم پیر کیم چی دا پینزم دے او کدا شپگم دے چی دا پینزم دے او کدا شپگم دے شکی کمی ہو دے پینزم شپگم
پینزم کی دے دے دا یقینی دا نو دا سویم شو پینزم شو دوشا صفا مروہ دراش دوشا دا دین دیری مسئلی تا تر دی حدیث پرانا کی آگا واضح شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی ترسو بی بین نی لگی دلے آوازی نی آوری دلے نو پا شکونو بانی او دس نماتی حباز مو پوری خان دی جرا شده حدیثونو پوری اصل که خان دی مو پوری نا وی دی وی چرا چانا آوازم لڑ شو هوا موزو ایس رو دست نما دیگه دا چا وی دی یو خدا خبره چی دا تما پوری نا خان دیتا دا پیغمبر بلی حدیث پوری خان دی دویم خبر دا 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 عقل نخلاس وای پا دی خو منگ پوشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ تدل تا دا نبینی چی لازم دا بین پتا لگی یا با آواز تا آوری مانت دا دا چی یقینی یو کار نی شوی تماز اس کی دی چی یو سڑے دی اگر بانی نبین لگی دلی نبی آواز لگی دلی اگر لنوال محسوس کی پا کپڑا باندی او دسی مات شو کنن مات شو زکر چی یقینی اگر تا دلیل ملاو شو چی او زمان او دس دی زمان او دس مات شو دی یو سڑے دی اگر نا یعنی او دسی مات شو پا ہوا و تو سر او بین پیونے لگی او دسی مات تا کنن دی مات مات تا زکر چی اگر تا یقینی پتر چی او زمان او دس مات شو دی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر سر پار اکڑا دید پار اکڑا چی گورے پورا یقین تا گورا پا شکونو بسی مروانے گا و دیبانی پویدو دا پار عقل خاون پا کاری بلا مسئلہ دا شک دی مسئلی در عظم او دارت مختصر کون پا یسو پوینٹونو او نقاطو کی شک چی انسان ترازی پا عباداتو کی دا پا یسو قسمی یو یا خوب دا سڑے بیماری دا شک او یا بروغی دا دو پا مسئلہ کیم فرق تا لیکن چیونی مسئلہ دا جاگہ تا لیکن اکثر خلکو تا دا بیماری نشتی او بازو تا دا بیماری شتی نو ادوانو مسئلہ جدا دا یو سڑے را گئے تا پوس کئی چی ما منز کو دا منزب پا دوران کیزا شکی شوم چی ما با دا رکات کڑی او کمی نی کڑی خا نو تا پوس تی منگ دا کو تر دی شک بیماری دا وهم بیماری وی نزا خو بیمار نی ما تا دا قسم خبری نرازی خونن پا منزکی ما تا دا خبر رالا چی رز کم رکات کم یا دا رکو مکڑ یا دا سجده منه کڑ او دیل اعتبار شتی دیل اعتبار شتی گنی شتی شتی نده تا بس اون مسئله بیان کو یو را آگه اگوی ما تم دیسی مسئله را آگه لی دا چاردام کی دن نی یا منزکی دن نی خطه بیماری دی آوز بیماری دی ما تا دا مسئله پا مخرازی دا دا دیل سر اعتبار نیشتی اوری نیشتی دی بیمار دی او که دیل منگ اعتبار ورکونو بلی لوا بیا ورکینو بلی لوا بیا ورکینو بلی لوا ورکینو دا خود دا طول جون تبا و برباد شو نو دا مسئله حل شو حل شو که حل نشو حل شو جوی و مسئله بله یو سڑه دی منزی ختم کو یا او دست چاردامی ختم کو دا منزن سو اخباد دی شکی شو چی دا با ما دا کار کڑه و کنوی اگر بول عبادت کی دن نو دی بحر دی عبادتی ختم کڑه پا دی ٹیم کی دی یو دی شکل هم اعتبار نشتی نه دا اگر بیمار شکل اعتبار دی او نه دا دی روغ دی لا اس اعتبار دی چی عبادت تلی دی ختم شوی دی عبادت تلی دی ختم شوی دی او اللہ نے بخنق وڑا کسی کمیز یا تیب کی شوی اوز دیتیم کی شکل اعتبار نیشتی زکر چی شیطان با کوشش کئی جی تا تا شکرہ پیدا کی او تا پا دیخپل عبادت کی شکی کی پوشوی با مسئلہ سوکو بی ما پوکی یو آگا دی جی بیمار دی پا عبادت کی دن دن ولم اعتبار نیشتی بار ولم نیشتی بیمار نیدی روک دی صحیح شو بلکل دقیسان جواب دی خو کمنگی دیسی مختصر کو چی دی بیمار شکل پا عبادت کی دن او بہر دوان اعتبار نیشتی او دی روک شکل پا کمزی کی اعتبار دی عبادت کی دن بہر نی لیکن تا ما سوتا منزو کو اتا بجی لس بجی تا پا سوچ کی جی دیکھ او ما دا سو رکا تکڑی او دا با ما دری کڑی دا او ما سلور کڑی دا او ما پینزی کڑی بس دا خبر پرید سی جی شیوی دی آگا آگا شیوی
ها منځ کې دنه ته مسله رااله اوس وته اوس کې چې دا به زه څه کوم ځکه چې ستا شکل اعتبار دی ته بیمار نه دی ته چې شکی شوی نو سیچل شوی دی که نه ته چې شکی شوی نو سیچل شوی دی نو ځکه به مونږ تا دا وایو چې دا رکات ستا دریم شو که دا رکات ستا دویم شو دا سجده دې وشوه او که ونه شوه دا به راته اوس بیا بیانوو پوه شوې په دې مسله کې.